نظم دے بے یار اختر منم چې څنګ کې جنت برابر هیڅ هم نو چې بې له یار او قسم د اختر هیڅ هم نو د خپل ارمان د بسترې د پاسه کېناستما ما خپل لوېدلی وجود خپل غېږ کې ونیولو ساه مې دانه دانه د میز د پاسه کېښودله پوښتنې اوښکې مې کړې جمع د فطرت لمن کې هرې سلګۍ ته مې لاسونه په خوله کېښودلو ما هره کرکه د وجود په شور کې ورکه کړله او ما هره څړیکه د خپل ذات له شوره سپکه کړله که حوصلو ته د غمونو لښکر هیڅ هم نه و چې بې له یار او قسم د اختر هیڅ هم نه و تنهایی دومره چې وجود مې حرکت نه کوو اطمینان دغه و چې شکر چې وجود لرمه وسوسه دغه و چې ساه اخلم که نه اخلمه یقین مې دغه و چې بله سهاره مې نه ونو مجبورا مې د رنګونو لفافه خلاصه کړه ځان مې د ځان په شانې جوړ کړلو په خپلو ګوتو بیا مې د ځان سره در ځان تر څنګه ودرولو خو تنهایۍ ته د دروغو باور هیڅ هم نه و چې بې له یار او قسم د اختر هیڅ هم نه و بې له ارمانه راته هیڅ چا غاړه رانه کړله او بې له نه مه چا په دواړه مخه ښکل نه کړمه نه څوک خواره واره لاسونه په مستۍ راغلل نه چا تپوس د خپل بیمار وکړو چې څنګه به وي نه چا زما په شان ارمان د ملاقات وکړو نه چا افسوس د چا د دید زمانه زیات وکړو نه چا زره زره راټول غېږه کې ونیولم نه چا زره زره راټول غېږه کې ونیولم نه چا احساس د خوشحالۍ او سوکالۍ راکړو په بې وفا د دې خبرو اثر هیڅ هم نه و چې بې له یار او قسم د اختر هیڅ هم نه په دغه ورځ د انتظار کیفیت بل شانتې و په دغه ورځ د هر بیمار کیفیت بل شانتې و په دغه ورځ ما لمحه لمحه قیامت لیدلو هر یو پر هر مې څه ناکاره اوازونه کول ما خپل جنون ته او دا ستا جبهو ته ډېر وژړل بیا له ناکامه د خپل ځان په غېږ کې سملاستمه ځان ته مې خپله د لاسه ورکړله غلی شومه بلاله هغې بې وفا ته خبر هیڅ هم نه و چې بې له یار او قسم د اختر هیڅ هم